السلام علیکم، کتن کو امید لرم چې خیب خبر یې تاسو او په فندونو کې به مزو کې به زو زما ملګری بس خلیل چې کوم دی د مولا ګورو خوا ته راغلو. شاه سوار رضا سره ملاقات شو نن سبا، ماشاءالله په ټرینډینګ کې دی، ډېر یو نومی دی د پښتو کې اور زمونږ فخر دی ځکه چې د پښتو ژبې خدمت کوي او ماشاءالله زه ډېر زیات خوشحاله کوم او تاسو خوشحاله کې به د دې غزل اورئ، د دې شاعري اورئ، هر یو شعر د بل شعر نه خوي. نو ما غوښتل چې تاسو ته چې کوم دی د شاه سوار رضا نه یو څو شعرونه د خپل فیسبوک پیج او د یوټیوب په ذریعه چې کوم دی واورم. اول خو به چې کوم دی شاه سوار رضا نه تپوس کو زندگی مو څنګه تیریږي شاه سوار؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټوله نه مخکې فیاض صاحب او باسي ته تاسو ډېره مننه چې دومره لنډ تنګ وخت کې رالی او موږ لږ ټیم راکړ. یقینا ډېر زیات خوشحاله یم ستاسو په راتګ باندې او الله مر وخت راوله او تاسو د ژوند تپوس وکړو. نو ژوند شکر دی الحمدلله، تر دې ټیمه د دیر ساعته پورې ښه په موضوع کې تیرو. زه شکر دی الله دې خلاره. شاه سوار بوی زموږ کتونکو ته به تاسو سواره وي بس شعرونه به ورته واورو. غزل نه مخکې به یو څو شعرونه ووایم چې واسط صاحب ته پوسو چې حیران یم چې دا څنګه جواب را لراکۍ، حیران یم چې دا څنګه جواب را لراکۍ، خوله بند سترګې پټ یو ګلاب را لراکۍ. حیران یم چې دا څنګه جواب را لراکۍ، خوله بند سترګې پټ یو ګلاب را لراکۍ. رقیب ظالم ته ګوره کم هنر باندې مې وژني، د سکلو اوبو لوښی کې تیزاب. رقیب ظالم ته ګوره کم هنر باندې مې وژني، د سکلو اوبو لوښی کې تیزاب را لراکۍ. دانن جوړ د دلته کې پسې او زهرې په دې باندې جنت کې به شراب را لراکۍ. ډېر زبردست، ډېر دا یو ځل بیا وایي. دانن جوړ د دلته کې پسې او زهرې په دې باندې جنت کې به شراب را لراکۍ. په خوب کې مې لیدل چې رڼاګانې دي او زه یم، یو ښکلی شان سړی دی یو کتاب را لراکۍ. په خوب کې مې لیدل چې رڼاګانې دي او زه یم، یو ښکلی شان سړی دی یو کتاب را لراکۍ. اغیار په شاه سوار که څومره ظلم کوي وي دي، اغیار په شاه سوار که څومره ظلم کوي وي دي، خو دا ده چې یو ورځ به دې حساب را لراکۍ. ډېر ښکلی، ډېر زبردست غزل دی چې په ځمکه باندې کرښې ګوتو شمار هسې په ځلو، په ځمکه باندې کرښې ګوتو شمار هسې په ځلو، چې کړی مې اوس څومره انتظار. په ځمکه باندې کرښې ګوتو شمار هسې په ځلو، چې کړی مې اوس څومره انتظار. اکثر به د اظهار په وخت کې شونډو له راتللو، اکثر به د اظهار په وخت کې شونډو له راتللو، د یار په ښکلو زلفو کې یو تار. اکثر به د اظهار په وخت کې شونډو له راتللو، د یار په ښکلو زلفو کې یو تار. هسې په ځلو اے ما به چې ټکور ورکړ نو لا بیا در سیوا کړو، اے ما به چې ټکور ورکړ نو لا بیا در سیوا کړو، اے ما به دې زړګي کې یو پرهار. اے ما به چې ټکور ورکړ نو لا بیا در سیوا کړو، اے ما به دې زړګي کې یو پرهار. هسې په ځلو هم هغه شان بدنیت یوران مخونه مو یو بل ته، هم هغه شان بدنیت یوران مخونه مو یو بل ته، ترمنځ د کلا شوی مو روزګار. هغه شان بدنیت یوران مخونه مو یو بل ته، ترمنځ د کلا شوی مو روزګار. هسې په ځلو هر کلي ته د زړه په کور کې ځای مې ورکولو، هر کلي ته د زړه په کور کې ځای مې ورکولو. ما ویلې چې دا ښه دی خدا کار. هسې په ځلو هر کلی ته د زړه په کور کې ځای مې ورکولو. ما ویلې چې دا ښه دی خدا کار. هسې په ځلو زما په موجودګۍ به زما کړل صفتونه، زما په موجودګۍ به زما کړل صفتونه، بیا وروسته به یې وې چې شاه سوار ډېر زبردست. چې کله نه نظر مې ستا په لور دی لګېدلی، چې کله نه نظر مې ستا په لور دی لګېدلی، اشنا زما په زړه د مینې اور دی لګېدلی. دا ځکه په سودا یمه جانانه ستا د زلفو، دا ځکه په سودا یمه جانانه ستا د زلفو، جانانه ستا د مینې په ما تور دی لګېدلی. ډېر زبردست.
سړی کار به قدرتی سملنې زی دا غ سړی کار به قدرتی سملنې زی پچا هم چې هزار د پلار او مور دلې دلې ډیر زبردست دا غ سړی کار به قدرتی سملنې زی پچا هم چې هزار د پلار او مور دلې دلې دا سم مسلمانۍ د مونږ بس په مخ کې لاړ شو ضرور په خو هلو په شی روړ دلې دلې ډیر دا یو ځل بیا وای دا سم مسلمانۍ د مونږ بس په مخ کې لاړ شو ضرور په خو هلو په شی روړ دلې دلې لګیا زما او ستا په جدای دي شاه سوارا دې چم کې دوه مینو په شی زور دلې دلې او دا بل غزل به در سره خېټه علی کوم چې اس غم را سره نو اس خفغان را سره نو تصویر را سره او ک جانان را سره نو ډیر ډیر اس غم را سره نو اس خفغان را سره نو تصویر را سره او ک جانان را سره نو دا هسې خلق وای چې سر وینو ټوپېړي دا هسې خلق وای چې سر وینو ټوپېړي زما خو خپل پوزا وا پیزوان را سره ډیر دا هسې خلق وای چې سر وینو ټوپېړي زما خو خپل پوزا وا پیزوان را سره نو جانان استا خپل غم زما در سره نو جانان استا خپل غم زما در سره نو جانان ما سرستا غم د ځان را سره نو ډیر ډیر شاه سوال سیم ډیر جانان استا خپل غم زما در سره نو جانان ما سرستا غم د ځان را سره نو چومه به خوشاله نو دنیا بر سره وا میدا چې زړه مې یو انسان ډیر ډیر چومه به جړې دم یو انسان را سره نو چومه به خوشاله چومه به خوشاله نو دنیا برا سره وا بیگا چې جوړیدم یو انسان را سره نو د نن په زړګي کې به مې ور وښه سواره لتا په کې بغیر بل یو ارمان را سره نو ډیر دا خبر غزل دی چې ارشاد مدام به مې دغه یو ارمان سره خبرې چې ټول عمر مې کولې جانان سره خبرې ډیر چې بدرنګ شولې جانان زموږ په پاله راغلې چې بدرنګ شولې جانان زموږ په پاله راغلې چې خسته وینو کولې اسمان سره خبرې او ډیر خدای شیر بیا وایي چې بدرنګ شولې جانان زموږ په پاله راغلې چې خسته وینو کولې اسمان سره خبرې ستا په غم کې ترې نه اوښکې نه سبل رنگ بدلې په والله چې کولې باران سره خبرې او ډیر ستا په غم کې ترې نو کې نن سبل رنگ بدلې په والله چې کولې باران سره خبرې یو سړی په لار روان خپل کوټې شمارل یو سړی په لار روان خپل کوټې شمارل لیونو په شان کولې د ځان سره خبرې ډیر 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 مې له دومره تګرانې په قسم چې شاه سواره ویل دومره را تګرانې په قسم چې شاه سوار استا په سر باندې مې پرې خو د جهان سره خبرې ډیر ډیر دا بیا یو ځل وای دا اخی دومره را تګرانې په قسم چې شاه سوار استا په سر باندې مې پرې خو د جهان سره خبرې ډیر ډیر زبردست شاه سوار وی ډیر ډیر مننه یار ډیر مزه او استاد شری تاسو د واسي څو ډونو ډیر مننه کوم چې راغلی یو مرته کو تکلیف وکړ جزاک الله